د ترکو بچا خو چرم مسجد بن کو اغه خو چرم مدرسه بن کا اغه خو اعلان کړی دی چې مسجدونو لراشی جمعتونو لراشی د الله کتاب راوالی خپل زړه سره ونیسی اغه خو تواب کولو کو په بار ملکونو کې پلکونو خلق مسلمانان شو اغه خو مسجد ترازی زما په پا پاکستان کې زما مسلمان د الله پاک کورنا ولی مامنی کوي د الله پاک درنا ولی مامنی کوي د الله پاک چوکاٹ نا ولی مان پری دی مدارس را ل ولی بندیږي دا په سکرین باندې چې تاسو تصویر ګورئ ګرانو مینوالو ډیر زیات خپای ما د جمعې زبرګه مبارک رز ده د مونس پزه د مسلو پزه په جمعه کې ویني تویږي چې پینځه کسان به مونس کوي او سیوا بنه کوي په خپل کې جګړه کیږي مسلمان سر دومره ظلم ولی کیږي په سراسر کیږي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران مینوالو ز وسیم سجاد دا اسد انفارمیشن دا پیج نا یو زل بیا تاسو سره مهمهم ډیر زیات خپوم چې دا ارس میولی د زلمې نه غوښتل چې ویډیو کوم کوم مسافر رنگونه وکړه وی دا په سکرین باندې چې تاسو دا مهمخ تصویر ګورئ وی دې باره کې یو سو خبرې وکړي چې ظلم کیږي نو مسلمان سره کیږي بهر ملکونو کې هو خلق مسلمانان شل جماعتونو لرازی زما پا پاکستان کے پا جماعتونو بانے جنگ کی گی زما پا پاکستان کے پا جماعتونو پا پیخور کے جنگ وشو وی پینزہ کسان با منسکی او سیوا با جمع تن رازی راشی خلق داو گو رہی دا اللہ دا کور نمو منے کئی دا اللہ دا در نمو منے کئی دا مسجد نمو منے کئی الله پاک خوې ته ما یو ځل ما چوکاټ تراشه کته د ګناونو نه ډکه مې ته یو ځل ازمې خو کراشه چې زه تا څنګه معاف کوم په وایم که مړ شوم نو مړ نه یم دا زما ایمان دی الحمدلله زه مسلمان یم ما دا کلمه ویلې چې لا اله الا الله محمد رسول الله زه چپ نه شم پاتې کېدی چې زما د تبلیغ جماعت بې عزتی کیږي شیعگان چراغ دی بارہ کے خطائے سمن ہوئے تو داوے چی دا تبلیغ والے جماعت چرے دی دا بیماری پیلا اکڑے دی یوسف پہ سو دا پارا تخ پل ایمان خرس ہے تا مسلمان نے ستا پخلا بانے اکویلا نہ راضی تسنگ مسلمانے اسی دا نم مسلمانے عزت مندو مسلمانان رونو زما دا ویڈیو چی سو کم گوری نو دا مخ کے شیر گئی چاغ حکمران تو رسی اغل زدہ میں سچ کوم اہل وقت حکمرانہ روب دے دے دب دبا دے دا دا عدالت پا کرسے بانے ناسی مسلمان سر ظلم مکوا مدارس او جماعتوں نے مبندوا ما تا یو کسو خایا چاغل زدہ اللہ پکور کی بیماری لگے دلے دا د یو سو پیسو د پارا د ډالرو د پارا خپل ایمان م خرڅوا زیاتې را سره مکوا ظلم را سره مکوا زما مسلمانانو وروڼو له دا فیل لی چې د الله کور ته راشئ د الله در ته راشئ هلته سکون میلاویږي هلته راحت میلاویږي مینه محبت هلته میلاویږي هلته کې بیماری نه راځي دا زما مسلمانانو وروڼو له فیل لی چې مدارس آباد کوي جماعتون آباد کئی زمون پا ذخن کے چکم دا غلط سوجون دی دی مون یا رئی اسم نشتا اسم نشتا دی مون یا رئی والسلام